خوشحاله ژوند درلوده لا سانه ندی نازه. افسوس آن دو واده ورځ دې هم خرابه شوه، خو تر همدې ځای پورې وو. نور نو جګړه مې هېڅکله نشي لیدلی، د وینې ضای کولو له امله یا هم خېټه کې دې چې کوم چا دودونکي توکي ځای پر ځای شوي د هغه د اغېز له امله به مړه شي. څه به اول وي که اخر وي، زه مړه کېږم مه کارې، هېڅ توپیر نه کوي. په یو ډول سره به خپلې مینې ته ورسېږم. جاویدان مکاری موږ څنګه ریانیو سردار تاسې پیدا کوي ستا لپاره راځي. جګړن موږ پسې را روان دی، هغه ځان را رسوي. زر کوه موټر تېز کړه. هلا سردارا، په دې لاره کې غره رسیږي. ګولای ونیسه. له ګولای نه وروسته به درېږه. ودرېږه، یو ډزې باید په سر ووولم. صبر وکړه زه یې ولم. صبر وکړه. مرزا سردارا، مرزا. ماته دې وخوړه ماریا. نه ماریا، نه ماریا، نه ځه. زر کوه حرکت وکړه. نه ځه، نه ځه، نه ځه، نه ځه. مه مړه کېږه، مه مړه کېږه، نه ځه. مریم تا څه وکړه؟ نه ځه. قومندان صاحب څه وشول؟ نزه مړه شوه، مریم نزه وویشتله. ډاکټره نازه اخلو له دې ځای نه ځو. قومندان صاحب راځه، راځه پاسې ګرځه. ماته ما ته ترېبه، ما ته ترېبه. نازه مړه شوه، نازه مړه شوه. ماشا ماشا، نازا ژوند دی دا. یم واسه نه پته زې فشمای دی. ماشا ژوند دی، ژوند دی دا. څه څه وای ژوند دی دا؟ ها خو یې نازا کوي، حالت ډیر جدی دی. ماشا زر کوه ډاکټر، زر کوه. ته مرسته کولای شي؟ زر کوه. ماشا مخ په غره نه سیمه کې، په دې غره نه سیمه کې زه تم نشم کولای. له ما سره خو سامان نشته ډاکټر. ما ته وګوره، درته وایم زر کوه. ما کېږي ماشا نشي ژوند دی نه ډاکټر. بریدګر تخته دی یو وازی نازا غوی پیژنی. نازا با موټر کله پولی اخوار وختون ته ورسې. تاسو ته ما دا غي مشر ملګری ته روختون پوري نشي نشي دلای. وایم دومره وخت نشته، 15 دقیقې وخت لرو مشر، 15 دقیقې ورسته مړه کیږي. ډاکټر ته څه وای؟ ته څه وای ها؟ یعنی 15 دقیقې ورسته مونږ دلته د نازا مړه کیدلو سایل وکړو. ته څه وای ها؟ یو څه وکړه، یو څه وکړه. ماشا سماده کم په کم کې د عملیاتو کوټه شته. نازا باید در تر دنه هلته ورسې. زر کبه، زر کبه، راځه ماشا.
ورکوا راځه راځه مخکې شو راځه ماشه حالت ته ملوا حالت ته ملوا زه هم دا دای درته زرکوا راځه ډاکټر حال زرکوا راځه ما دم شو دا راغلم دا دای دان اغلم دوګای ماشنا کې دیش چې اتل ماره کې سیروم وي هغه سیروم ماته ځه راوړه هله زرکاو منډه که هله ډاکټر هله زرکاو زرکاو ډاکټر بس نه کوي دومره په هوښ راشه چې حال ووایي جلیله دا څه وایي نازمړه کیږي نازادې مړه شي قومنده صاحب کومه مهمه خبره نه ده زرګونه انسانان چې مړه کیږي هغه به څنګه شي یا مالګریه بس کنو خلاص خیر دی تمره ډېره خبره دی وکړه خلاص نو بس کنو ته څومره کې نه زړه کې ساتې خلاص چې خپل کار وکړه ډاکټر ته خپل کار وکړه زرکاو بیړه وکړه خبرادا ما اویلی استاله خبر اولونه پرته یو کار وکړه دنه کانه ته موټا کلا که کار مکړای زویا اسما ده نه هیڅ وخت ده د دې میاشتې د ورشتمه نه ته موټا کلا لا خیر سره خدای دې تاسو ته خوشاله لري بچانو دیو با بهر ها نلمن قضا کیږي زلمون کوم زه زویا ما یو خوب لیدو یو موټر تا وهی زویا ځان ته پام کوه سم ده بلی دلائی خوب سامده نور نوز زمیلی امیرا کتا مالی تو دلار نشا امیرا دست شیر تکی دلیشی زن شنکا والا چه خوال ملگری یوازی پیدا از رمی لگا نارامه دای کته لاشه زه نیخمونه کیگم زه ډېره ډارېږم چې به تاسو ونه شي څه چې د خدای رضا وي هغه کیږي ما ځان خپل خدای ته سپارلی نور نو څه چې نصیب وي امیرا امیرا مزه امیرا هر څنګه چې وي هغوی هم راځي نور نو مشاله کیږی لي فیله کوم اکه هغه بوزو بیا راشي مداره گیلی پاسر که کزر لارنشم ها غدر ترازی زنو با خدای دست بارم هی اللہ از خبر دا میرا
دا مې هیره کړې وه. تا ته مې اخیستې ده ایلي. نن دیارلسم تاریخ دی، لس ورځې پاتې، که وروسته مړ هم شوم غم نشته. غلی شه، خیر دی، مرګ مایده وه میره. ولې ویل چې ډاډمن ځای ته ځي که نه؟ هو همداسې ده، هغه ځای کې ډېر بلد یم، په خپل موټر کې هلته په ارامۍ ځم. امر وکړئ قمندان صاحب. امیره چېرته زمریا؟ سوزلې مې اړیکه ونیوله خو ټینګه نه شوه. ما ته غوږ شه، هلته خو هر څه سم دي که نه؟ کومه ستونزه خو نشته؟ هر څه سم دي قمندان صاحب، زه هم اوس حرکت کوم. سمه ده زمریا، بیړه وکړه. ایلی، به خدای دې سپارم ایلی. مریم له ترهګرو سره یو ځای شوې قمندان صاحب، له جاویدان سره یو ځای وتښتېدله، همدارنګه ځانمرګي بریدګر هم له پولې نه تېر شوې قمندان صاحب. دا ښه کار ونه شو. هغه ځانمرګي بریدګر به زموږ هېواد له سخت حالت سره مخکې جګړه نه، موږ مجبور یو چې هغوی پیدا کړو. یوازې نازه هغه بریدګر پېژني قمندان صاحب، هغه هم سخته ټپي ده، حالت یې خراب دی قمندان صاحب. سرداره، هر څنګه چې کېږي هڅه وکړئ چې له نازه نه معلومات واخلئ. پوه شوم قمندان صاحب، امر پر ځای کېږي. قمندان صاحب، د نازه حالت خراب دی، که مړه شي اجازه راکړه چې له هغې نه معلومات لاسته راوړم. جلیله، دا په تا څه شوي؟ ستا په زړه کې هېڅ رحم او زړسوی نشته؟ ما د نازه په اړه له ډېر رحم نه کار اخیستی، اجازه راکړه چې دا کار وکړم. قمندان صاحب، ول ډاکټر څنګه ده؟ ماشا الله پاتې اشتا پیګانډا د خدای په مرسته سره به وژغورل شي. خو خو ډېر امینا ځای کړی ده. ماشا وګوره، دا چا دې دوم کې توکې مې د نازه له خېټې نه راوستم. هغوی د عملیاتو په وسیله دا ورته په خېټه کې ځای پر ځای کړی و. دا توکې یې په خوا د چاودنې د قوي کېدلو لپاره کارول. اوس هم دې توکو سره ځانمرګي بریدونه ترسره کوي. ډاکټره، موږ باید له نازه سره خبرې وکړو. ماشا، داسې چې دا نو زه به لاړ شم، ته ورسره خبرې وکړه. ماشا، بخښنه غواړم، ته څنګه ورسره خبرې کوې؟ نازه خو پوښ نه راځي، تر څو چې پوښ راځي وخت نیسي. ها وخت نشته ډاکټره، یوازې همدا بریدګر پېژني، زر یې په هوش راوله. سمه ده ملګریه، داسې چې دا نو داسې به یې ووهم چې لاندې وغورځېږې چې په هوش راشې، داسې چېرته کېدلی شي. که چېرته ته په رښتیا غواړې چې نازه سمدلاسه په هوش راشې، نو ته دا کار کولی شې. د لږی مشره، ته څه چټیات وایې ډاکټره؟ ګوره ډلګی مشر ملګریه، نازه ډېره وینه ځای کړې ده. سمه ده، سمدلاسه په هوش نشي راتللی. زما او د مشر د وینې ګروپ ورسره سر نه خوري، یوازې ستا د وینې ګروپ ورسره سر خوري. یعنې ته ورته وینه ورکړه چې نازه هم په هوش راشي ملګری. بېځایه خبرې مه کوه، داسې نشي کېدلی. زه دې ښځې ته وینه نه ورکوم. جلیله، څه وشول؟ تا خو وویل چې د خلکو ژوند له ګواښ سره مخ دی. سمه ده، ته رښتیا وایې. که موږ خپلو شخصي حسابونو پسې ګرځېدلی، نو اوس به دلته نه وو. یا به مو چېرته کبان خوړل، یا به مو چېرته چکر وه. پوه شوې؟ ما ته وګوره جلیله، ما ته زموږ ستونزه هېواد دی. پوه شوې؟ سمه ده. دلګی مرشا، هلته کېنه، نه ستوړی دې پورته کړه. خدای دې له تا نه راضي شي، ژوندی اوسې. مرشا، زه درته یو څه وایم. ګوره مرشا، تا وویل چې مریم نازه وویشتله. هو مرشا، دا په ګولۍ نه ده لګېدلی. یعنې
د دې په ځان کې نه ګولۍ دننه شوې او نه بېرته وتلی. یوازې د دې چاودېدونکي کې میوې توکو لپاره یې عملیات کړی ده او ټاپې ورته بېرته نه دی ګنډوی. یعنې ټاپې خلاص پاتې ځکه یې وینه ضایع کړې ده. ماشه ما خپله ولیدله پوه شوې د سترګو مې ولیدله. ماریا نه ماریا همدارنګه دوه ډزې هم وکړي. خطایي ډزې به یې کړې وي قومندان صاحب. جلیله ماریام خطایي ډزې نه کړې. نه پوهېږم ماشیانې کېدای شي کله چې ماریام ته لیدلی ورخطا شوی به وي. څه ووایم زما فکر ته خو څه نه راځي. خدای نه ده ویشتم. بریدگر برسیدلی وی تو را سکم خبر نشته؟ نه هاگوی باید اوز وقتا ولی سواله که خپل زیده رسیدلی وی پیغام را غی بیگوره طول بریدگر ولی سواله که خپل زیده رسیدلی هغه ځای نه دې زر به ووځي. کومه پته چې ورکوم هلته دې لاړ شي. ولې پلان بدل شو؟ هو کومه پته چې زه ورکوم هلته دې لاړ شي تر څو چې د برید لپاره ځي همالته دې په تمه شي. تاسې د اتلولۍ لپاره ځان قربانوئ. تاسې اتلان یئ. چمتو شئ ځو. چیرته؟ تر څو چې تاسې د برید لپاره بیول کېږئ دلته په تمه شئ. څه کوې سړیه؟ لیونی شوی؟ سلام علیکم. بخښنه غواړم د یو ځای پوښتنه مې درنه کوله. دوه دېرش نمبر سړک. دا د پخواني بازار مرکز دی. دوه دېرشم نمبر سړک دا ځای دې خواته دی وروره. منه نکاو مهربانی. کلام فکر نکاوه چې زه به دې ښځې ته خپله وینه ورکوم. زه به له تا سره ګورم ډاکټره. یا افدلګۍ مشر ملګریه څومره خبرې دې وکړې؟ بس که نو بوډا شوی زه کوه تاسې ډېرې خبرې کوې. لږ غلی شه ملګریه غلی شه نویا. دې کار ته وګوره زه د دلان قاتلۍ ته وینه ورکوم د دې لپاره چې هغه مړه نه شي. والله چې د ډلګي مشر وینه سمدلاسه پرې اغېزه وکړه. ماشنه پوش راغله. نظر نظر زما غږ اورې؟ ها
سره زیم نازم ډیر شکر دی سردارا مریم زه وویشتلم نه نازم مریم ته نه یې ویشتلی یعنی ته ویشتل شوې نه یې د خېټې د عملیات له امله دې حالت ته رسېدلی یې اوس هم مریم یادوي نازم جاویدان له موږ سره چل وکړ کوم کسان چې لاړل هغوی بریدګار نه بس جاویدان بریدګار له بلې لارې نه وخته لېږلی ول نازم بریدګار له پولې نه تېر شوې زموږ هېواد کې ځای پر ځای شوې نازم بریدګار یوازې تا لیدلی هغوی دې یاد ته راځي هڅه وکړه که موږ هغوی پیدا نه کړو هېواد مو له مصیبت سره مخ کېږي له چاودېدونکي کیمیاوي توکو سره زرګونه بېګناه انسانان مړه کېدلی شي ټېلیفون کښې مې د هغې فلم برداري شته سرداره ډېر ښه نازه ډاکټره نازه تر قرارګاه پورې زغملی شي زغمم سرداره سمه ده داسې چدانو حرکت کړه موږ باید زه قرارګاه ته لاړ شو جلیله امیر ته دې زنګ ووهه هو قومنده صاحب ویې ویل چې حرکت کوم خو تر اوسه د واسطې والا نه کوم خبر نشته سمه ده موږ ځو لاره کې ورسره اړیکه نیسو که څوک پوه شي چې موږ اوس همدلته یو لږ وخت سره مخ کېږو زرکه بای سبا د ډلګې مشر کار خلاص زرکه بای امیر سره اړیکه نه ټینګ کیږي د مخابرې له لارې ورسره اړیکه ټینګه کړه کېدای شي چې ځواب درکړي سم قیا بوله چیرته ده هغه لاره ډېره خرابه ده یعنې کېدای شي چې له ټپ نه بیا وینه روانه شي ماشه زه بیا څه نشم کولی دا مړه کېږم موږ باید لرې خامېشتوم کښې سره اړیکه ونیسو او باید همدې خپلې لارې ته دوام ورکړم ډاکټره ته ولې نه پوهېږې ها اړیکه نه ځوابوي نه ځوابوي قومندان صاحب بله چاره نشته په همهغې لارې ځو هم قیا ځواب راکړه نکي اړیکه نه ټینګېږي لذي زنه اخوة تيري دلائشان اوف يا اوف مخابره مي هميره كده اتش دلتا سوكي إليف دلتا سكوي زه ډېره ډارېږم امیرا ډېره ډارېږم چې په تا پسې بیا کیسې ونه شي ګوره ایلي زه سوریې ته ځم معلومه نه ده چې هلته څه کېږي هر څه به برباد کړي وژاړه خو زه اوس ځم تا همدلته پرېږدم امیرا زه دلته څه وکړم کله دې چې ځان پټوله مانه د پوښتنه وکړه ایلي سامه ده مژاړه راځه دلته دې پټوم خو پام کوه چې سر دې پورته نه کړي پورته شه
کوه ډاکټر. اون قیا بولا سن قیا و زواب رکا. نه امیر مخبری تا زواب نوات کبی گوانا ما شعزت سوائم فکر تا من بلسن ناراد دی خود که دایشی اچه لیف نخان ویشتون که نوی پری خواهی داکشارا امیر داسی کم کار نکدی دانده دا حرال پار لحر سنا دیر ارزخت داری زر کبای دا پام کوا تو خدای دې سپاره میلیف مراسته وکړ زرکوې مراسته وکړ دو چه بڑ شوائی وہ تازه چیرتا وائی جاویدان خوڑی چل تاثر خبری ہو کی تیلیفون راکا خواخ باموشو در سوچی آغا سنگوریانی نمی واشلی سارا با نکنو کسان کام تا دننشوی طولی واشی دی سمد خواهوی چیر تا دی زوز در تر تیالرم خود تا ورکی بوزو ووایا دنده تا چم تویم جاویدا دازر استنزن غارم بوزو ما تا یو کس پیدا کدی زن مرگ بریتر سرکی حقا بریت گر خوشتکنه دستکارو دو بلاولو لپار تری کار اخلم باید یو بیگونا جلی بچی سنگوریانی زلمرگی بکنی او بیوشنی پیدا کوامی هغم دیر زر لحر زاینه چی پیدا کوی پیدای که دو سنگوریانو دو بلاولو لپاری ولسوالی تلیگو حالا مخکشی زرکوی Elif!
دا خونی خان ویشتون که و شکر و باسه چه زکار لارم خو اوال بی که آخر بی زده واجنا آه ایلیت آه د پاسپورټونو په منځ کې د اړوندو مرکزونو پاته چې په ولسوالۍ کې فعالیت لري او پیسې شته کوم ځایونه چې تاسو ته بډګه شوي همالته به خپل ځانونه ورسوئ سمدلاسه به حرکت وکړئ اوس نو د دې وخت دی چې تلان شئ لاړ شئ هغوی ته په خپلو کورونو کې خپله سزا ورکړئ پام کوئ چې د عملیات ځای مو در به ونه ویني کوم چاودېدونکي توکې مو چې په خېټه کې دي که چاودنه یې وکړه سمدلاسه مردارېږئ هغه څه ډول توکي دي هغه چاودېدونکي کیمیاوي توکي دي له هر ډول امنیتي درازونه نه په اسانۍ تېرېږي امکان نه لري چې څوکې په ډاګه کړي ښه یعنې جاویدان پردیو ته خدمت کوونکي او جاسوسي زموږ هېواد له مصیبت سره مخ کوي موږ پوهېږو چې هغوی له پولې نه راوښتي اول ولسوالۍ کې یې چېرته خپل ځانونه پټ کړي قمندان صاحب قمندان صاحب د دې بریدګرو موخه معلومه ده د دې بریدګرو انځورونه دې ټولو امنیتي مرکزونو ته ولېږدول شي جګړه نه ولسوالۍ باید ټوله لټ پلټ کړو او دوی باید زر تر زره پیدا کړو امرم پر ځای کېږي قمندان صاحب قمندان صاحب په ولسوالۍ کې زرګونه د سورې کډوالو سیږي د هغوی ټولو په منځ کې د دې بریدګرو پیدا کول ډېر وخت نیسي قمندان صاحب همدارنګه تر هغه وخت پورې بریدګر له ولسوالۍ نه وځي نو موږ به هغوی هېڅکله هم نشو پیدا کولی موږ هم داسې یو فکر هم نشو کولی خدای ساتونکی دی قمندان صاحب خو یوه لاره باید پیدا کړو په ویډیو کې له و ترهګر نه پاسپورټ وغورځېد قمندان صاحب کېدای شي چې یو څه ترېنه لاسته راوړو قمندان صاحب جلیل رښتیا وایي ویډیو را نږدې کړئ امره پر ځای کېږي قمندان صاحب د سوک سیما اتلسم نمبر کور دا ځای د ولسوالۍ مرکز ته نږدې دی قمندان صاحب جګړه نه هغه بریدګر زر پیدا کړئ امر پر ځای کېږي قمندان صاحب قدره که کور که ده سازمان کسان وی که دشتی چنه خطر هم رسشه دیر پام کوایی سمالا امرم پرده که که خومن دنسه جلیلا فایلی کنی سمالا خومن دنسه مونگ دی مخید کور شده یو زمریا کور خبر لټوي سم ده ټول ځایونه یې اوی بل امر پر ځای کیږي زر کوي زمریا زر کوي ویل لټوي ته خونه ځای پیدا کړای نا وخت پیدا کړای ته و سارا زه هم د بریدګرونو نوی ځای سره اړیکه نیسم بخه سردارا او می بخه خیر ده سوگ نشتا حال تا هم سوگ نو قماندان سه که دایشه چه جاویدان ده هاوغای زای بدل کرده ببل زای تایلی گلی بی قماندان سه بریدگر دل تر اغلی کوم یوی په وینو ککړ لاس په دیوالی خی بریدګر عملیات شوی د کوم یو ټاپ نه وینه روانه شوی دلته راغلی خو بیرته وتلی ښه
که داسی بینو پده منا چه آقوی لولو سوالی نواتیلی نورو خارون نو تزان رسوی دی آقوی پیدا کول نور هم سخ شول پده منا چلی مصیبت سر مخی و قماندان سی قماندان سی کامرا می پیدا کلا قماندان صاحب، حال داره جلیلا داد جاویدان کار، مونگ چاری جاویدانه، پایدا کبم دی که دزمک تاو دا هم دنو ناشی پایدا کبم دی دخبل و طول و کارونو سزا در کبم تا او، تا غم مریم مردار آبا مریم، مونگ پتا با ور وکه خوخه کارو شو ستا اصلی زیرخ کارا شو ستا او ده جاویدان پایلا با یه واوی حالا سنگ ده کامره پیدا کرده اله منزه ویوده سنگوریانو یوازی حقا کامره پیدا کرده هم دارنگا یوزلی و بیگونا جلی هم بواجنی بیا با دیر خوند وکی بریدگر هیس کالا نشی پیدا کولی ما خام تبا حاقوی لول سواله نه ووزی او طول ترکیه بله اولوی مصیبه سر مخ کی زو سوا کن خدای تیلی فساده لقماندان سبنا هم خبر نشه شکر دے کار کبھی خدا امرا سبقا میرے زبان کا گوری ہاں مدرے گا حالتا سوکھے